په لغمان کې د شهیدانو اونۍ د یوې سترې ولسي غونډې په ترڅ کې ونمانځل شوه. یاد غونډه نن پنجشنبې د وږي په شلمه نیټه ترسره شوه چې پر مهال یې لغمان مرستیال والي الحاج شهزاده مظلوم یار سربیره، د ولایتي شورا رئیس عتیق الله عبدالرحیمزی، د ملکي او نظامي ادارو مسؤلینو، دینی عالمانو، د مرکز په ګډون د پنځګونو ولسوالیو قومي او جهادي مشرانو، میرمنو، ځوانانو او یو شمېر نورو ګډون کړی و. لومړی د هیواد ټولو شهیدانو روحونو ته د دعا په خاطر د الله جل جلاله د ستر کتاب قرآن عظیم شان ختم ترسره شو. ورپسې مرستیال والي الحاج شهزاده مظلوم یار د هیواد ټولو شهیدانو، په ځانګړي ډول ملي قهرمان احمد شاه مسعود، د افغانستان د اسلامي جمعیت ګوند مشر او د اصول شهید استاد برهان الدین ربانی، او د هیواد خاورې او ځمکنۍ بشپړتیا ساتونکي عبدالحلیم لغمانی، او د هیواد امنیتي او دفاعي ځواکونو شهیدانو ته د الله تعالی جل جلاله له دربار څخه د جنت الفردوس او ټپیانو ته د عاجل شفا غوښتنه وکړه. هغه د جمهور ریاست په لومړي مرسیال امر الله صالح باندې شوی بمی چاودنه په کلکو ټکو وغندله، او په یاد پیښه کې شهیدانو ته د جنت الفردوس او ټپیانو ته د کامل شفا وختنه وکړه. نوموړي ویل په دې خاوره باندې زرګونه سرونه د هیواد خاورې او ناموس څخه د ساتنې په لاره کې قرباني شوي، او باید د هغوی تل درناوی او یادونه وشي. ښاغلي مظلوم یار ویل هیڅوک نشي کولی چې په افغانستان کې خپل شوم اهداف ترلاسه کړي. مرسیال وری د شهید احمد شاه مسعود د جهاد د وخت کارنامې او لاسته راوړنې د غونډې له ګډونوالو سره شریک کړي. ورپسې د شهیدانو او مالینو چارو امیر بشیر احمد حقپال د شهیدانو په اونۍ د هر اړخیزه خبرو ترڅنګ د دې وزارت د وزیر پیغام د غونډې له ګډونوالو سره شریک کړ. بلخوا د ولایتي شورا رئیس عتیق الله عبدالرحیمزی، قومي مشر حاجي شامرد خان، د ارشاد حج اوقاف رئیس سید نجیب الله هاشمی او مدني فعال امین الله ناصری هم د شهیدانو په ارزښت هر اړخیزه خبرې وکړې. دوی ټولو د هیواد شهیدان چې د دین، خاورې، دفاع، ارضي تمامیت او د جهاد په لاره کې خپل شیرین ځانونه قربان کړي، هڅې وستایلې او هغه د دې خاورې قهرمانان یاد کړل. نوموړو د افغانستان ټولو شهیدانو په ځانګړي ډول د امنیتي ځواکونو په لیکو کې شهید شو سرتیرو ته د الله جل جلاله له درباره د جنت الفردوس او ټپیانو ته د عاجل شفا وختنه وکړه، او له ولایتي ادارې وغوښتل چې د نوموړو کورنیو ته لا زیاته پاملرنه وکړي. دوی د ملي امنیتي ځواکونو قربانی د هیواد خاورې او ناموس څخه د ساتنې په لاره کې نه هیریدونکې یاده کړه، او د ولایت مقام له رهبرۍ مننه وکړه چې یاد ورځې په خورا خو مراسمو ونمانځله. په یاد غونډه کې د شهیدانو قربانیو ته په درنښت چمتو شوې ترانه هم د ګډونوالو سره شریکه شوه.